أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون وإذا قيل لهم ياد كي هغوخ كل چوئي لشديتا آمنوا إيمان روڑي كما آمن الناس لك سنگا چه دي نور خلق إيمان روڑي دي قالوا نويل بدوي أنؤمنوا كما آمن السفهاء آيا منگ إيمان روڑو لك سنگا چه دي بي وقوف خلق روڑي دي فدي الناس نم مراد صحابه کرام دی زکه قران مجید لومبه چې نازل شوی نو په دغه زمانہ کې صحابه کرام او دی ته دا یو معیار او هودلې شو چې د ایمان معیار څه دی د ایمان معیار دا دی چې څنګه دی صحابه ایمان راوړی دی بس دا ایمان دی دا کامل ایمان دی د قشان ته کې ځان جوړ کړي د قشان ایمان راوړی نو په جواب کې دی خلکو سویلې چې آیا منګه د دې بیوقوفو په شان ایمان راوړو صحابه کرامو ته دی بیوقوفو ویلې او یوازې دا نه په هره زمانه کې چې گمراهانو ته چا صحیح لار ښودلې ده هغه صحیح لار والا او خبره نه ده منلې او هغې ته یې بیوقوفه ویلې نو الله تعالی د هغې جواب کوي الا خبردار انهم یقینا دی چې دی دا منافقان هم السفهاء دی پخپل بی وقوف دی ولیکن لا یعلمون لیکن دی نپویگی و اذا لقوا الذین آمنوا قالوا آمنا کله چې بدوی ملاو شو د هغه کسانو سره لقا یلقی په معنا د ملاقات او د ملاوېدلو نه دی کله چې بدوی ملاو شو د هغه کسانو سره آمنو چې ایمان راوړی دی قالوا نو دی بویل آمنا من ایمان روڑے دے من خو مومنان یو و اذا خلو کل چ بدی زان لشل الى شیاطینهم دخپلو شیطانان و ملگرو سرا قالوا نو ویل بدی اننا معکم یقینا من تاسو سریو انما نحن مستهزئون یقینا من خودی مسلمانانو پوری استهزاء و ٹوخی کون کیو دی منافقت داو چې مسلمانانو سبا ملو شو نو بیا به په کافرو پسې خبرې اترې کولې او ویل به مونږ خو ستاسو ملګري یو مونږ خو ایمان راوړی دی مونږ خو مسلمانان یو ستاسو په شان او ستاسو د قوم او ستاسو د اسلام یو غړي او یو خلک یو او چې کله به د کافرو سره یو ځای شو چې د هغې تعبیر په شیطانانو سره شوی دی و اذا خلو الی شیاطینهم کله چې به دوی ځان لشل د خپلو شیطانانو ملګرو سره نینسی شیطانانو قالو نو دی بویل اننا معکم من خستاسو ملگریو که مسلمانانو سکینو پاسونو دی پوری منگ صرف ٹوخی کوو او د دی حال احوال معلومو و تاسو لیرودو و تاسو توایو اللہو یستهزئو بهم اللہ تعالی با بدل د ٹوخو ورکی دیتا دی پوری با ٹوخیو کی مطلب داده چی د ٹوخو بدل با ورکی دیتا زکا چې دې څنګه په مسلمانانو پورې ټوکې او خنداګانې کوي ویمدهم او مده ورکوي او مهلت ورکوي دی ته فی طغیانهم په سرکشۍ د دی کې یعمهون چې دی به په هغې کې بیا سرګردانه وي ځکه که مهلت ورنه کړي او یک دمې راونیسي خو سزا کمه شوله چې څونه دوی له مهلت ورکړي او دوی له ډیل ورکړي او دوی پرېږدي نو دوی به د خپل ګناه کې نور هم ورننه وځي او زیات وېږي اولئک الذین اشتروا الضلالة دا هغه خلق دی چې دی واغسته له گمراهی بل هدا په مقابله د هدایت کې فما ربحت تجارتهم پس هیڅ ګټه او نکړه تجارت د دوی دا دلته کې الله تعالی د دې مثال او تعبیر په تجارت سره وکړو او په ګټه سره په کار روزګار سره وکړلو چې دام د دوی لپاره یو تجارت و یو طرف ته مسلمانان دي بل طرف ته چې کوم دی کافران دي پمینس کې دوی بانډه دي اوس دا فیصله هم نشي کولی چې مونږ خالص د کافرو مرګري شو که خالص د مسلمانانو مرګري شو
نو کافرانو سره به هم خپل جی جناب ساتلو مسلمانانو سره به هم ساتلو پدی یره کیو کچر تا کافر غالب شی نو چې موږ مسلمانان ثابت نشو موږ به کافرو ته وایو ستاسو مرګري اوسو یو مخکیمو او که مسلمانان غالب شو نو موږ به د مسلمانانو ته وایو چې ستاسو مرګري او کافرو سره خو موږ څه تعلق نشته نو په دې وجه باندې دوی دوانه ساتل او الله تعالی د دوی دا کار او دا سیز چې کوم دی نو دای په د تجارت سره پته لګي واچو چې تجارت چې کوم دوی وکړلو نو هغه تجارت دی ته نقصان پکې ملو شو ځکه د دې تجارت خو به اره چې کوم دی نو ګټه کړې وي چې دوی کافر پریښې او خالص مسلمانانو سره ملګري شوي وي نو دا چې اخروی ژوند د دوی ښایسته شوی وي دا اصل تجارت او اصل ګټه وه نو په دې وجه باندې الله تعالی فرمایل دا هغه خلک دي چې دوی ګمراهي واغېستله او هدایت یې پرېښودو نو چې هدایت یې لرې کړلو خرڅ یې کړو پرېښودو او ګمراهي واغېستله نو دا دوی یو تجارت وکړو دا دې تجارت چې کوم دی هېڅ ګټه ونه کړه دوی دپاره وما کانو محتدین او نه دې دوی سمه لار موندونکي مثلهم مثال د دوی که مثل الذی پشانت د هغې کس دی استوقد نارا چې بل کی اور لرا فلما اضاءت ما حوله پس هر کله چې رڼا شي ماحول د دنه گیر چاپیره د دنه ذهب الله نبوز الله تعالی بنورهم رڼا د دی وترکهم او پری دی دوی فی ظلمات پتیرو کی لا یبصرون دی نوینی د دې مثال د هغه سړی سره ورکو چې یو سړی دی په تکه توره تیاره کې اور بل کړي او هغه لمبه ووهي او هغې نه ګیر چاپېره ماحول چې دی نو هغه بالکل رڼا شي د هغې په نتیجه د هغې په مدد سره ده ته ګیر چاپېره ماحول ښکاره شي او هغې نه دی فایده لی او بیا دغه اور الله تعالی مړ کړي دغه رڼا د هغې ختم شي دی بالکل په تیاره کې پاتې شي دی بیا هیڅ شی نه ویني هغه مخ کې تیاره چی چې رڼا پکې نه لګېدلې هغې کې بیا هم سړی څه نه صحیح نی خو چې دا اور بل کې او رڼا شو اکدم پې تیاره شي دا ډېر زیات توره تیاره تور تم جوړ شي بیا بیا سړی بالکل څه نه ني ځکه د سترګې رڼا سره عادت شي تیارې سره عادت نه وي دغه رنګې مثال د دی دی دوی چې کوم دی نو اسلام هم راوړو مسلمانان هم ځان ته وویلې مسلمانانو سره کېناستل پاڅېدلو هم د اسلام فواید هم ورته ښکاره شو او دغه رڼا الله تعالی د دې ختمه کړله او دی واپس چې کوم دی نو کفر اختیار کړلو دی په صدق دل سره کلمه ونه ویله صدق دل سره دی ایمان رانه وړلو نو دی واپس چې کوم دی نو د کفر حالت ته لاړل د دین هغه رڼا لاړه او تیارو کې پاتې شو سمن کاڼه دي دی بوکمن گونگیان دی د حق نه کانډی دی د حق خبره د دی وخت ناراضی د حق خبره نه دی چاړاګان دی گونگیان دی د دی په جوابان حق وینا ناراضی عمیون اوړاند دی حق وینیم نو فهم لا یرجعون پس دی نه واپس کیږي حق ته دی واپس ناراضی و اذا قیل لهم یاد کیا هغه وخت کله چې ویل شو دی تا آمنو ایمان راوړئ کما آمن الناس لکه څنګه چې ایمان راوړی دی نورو خلکو قالو نو ویل دی انؤمنو آیا موږ ایمان راوړو کما آمن السفهاء لکه څنګه چې دی بیوقوفو خلکو راوړی دی الا خبردار انهم یقینا دی چې دی هم السفهاء دی بیوقوف دی ولکن لا یعلمون لیکن دی نه پوهیږي و اذا لقوا الذین کله چې ملاو شول د هغې کسانو سره آمنو چې ایمان راوړی دی قالو نو ویل دی آمنا موږ ایمان راوړی دی و اذا خلو کلو چې ځان نه شول الی شیاطینهم د خپلو شیطانانو ملګرو سره قالوا نوال بدي إنا معكم يقنا من تاسو سريو إنما نحن مستهزئون يقنا من دي پور توخي كون كيو الله والله تلا چده يستهزئ بهم بدل دا توخ بور كي ديتا ويمدهم أو مدور كي ديتا في تغيانهم بسر كشيد دي كي يعمهون چي دي بسر گرداني أولئك الذين داغ كسان دي اشترا چواغ استلاو الدولالة گمراهي بالهدى پا مقابلة دا هدايت كي
فما ربحت پس هیڅ ګټه ونه کړله تجارتهم تجارت د دوی وما كانوا مهتدين او ندی دوی سملار موندونکي مثلهم مثال د دوی کمثل الذي پشانت د هغې کس دی استوقد نارا چې بلکې اور فلما پس هر کله ادواعت چې رڼا شي ما حوله غیر چاپېره د دنه ذهب الله بوج الله تعالی بنورهم رڼا د دوی وترکهم او پرېږدي دوی فی ظلمات په تیرو کې لا یبصرون دوی نه ویني سمن کان دی بکمن گنگیان دی اومیون اڑاند دی فهم لا یرجعون پس دی نواپس کی گی حق تا و آخر الدعوان ان الحمدللہ رب العالمین.